راځو سرکټ ایلیمنټس ته. مخکې مو وویل چې ایلیمنټ یا عنصر د دورې یو بیسیک جز دی او دوره خپله د عناصرو داخلي کنکشن دی. په برقي دوره کې دوه ډوله عناصر لرو چې یو پسیو ایلیمنټ دی او بل اکټیو ایلیمنټ دی. راځو اکټیو ایلیمنټ څه شی دی؟ اکټیو ایلیمنټ از کیپیبل اف جنریټنګ انرژي. دوی د جې توانایي لري چې په خپله د ځان سره انرژي جنریټ کړي، دورې ته یې ورکړي. مګر پسیو ایلیمنټ بیا دا خاصیت نه لري، دوی د ځان څخه انرژي نشي تولیدولی او سرکټ نشي ورکولی. مثالونه د پسیو ایلیمنټ څو ده؟ خپله رزیسټر دی، کپاسیټور دی او انډکټور دی. او د اکټیو ایلیمنټ مثالونه خپله جنراتور دی، بیټریز دی او اپریشنل امپلیفایرونه دي. په اکټیو ایلیمنټ کې تر ټولو مهم د جریانو او د ولټیج منابع دي، کوم چې پاور و دورې تور کوي. او دوه ډوله منابع لرو چې یو انډیپندنت دی یعنی خپلواک، او اند ډیپندنت یعنی متکی یا ناخپلواک منابع. یو خیالي انډیپندنت یا خپلواک منابع دا خپل یو اکټیو ایلیمنټ دی، معنا دی د ځان سره د دې قابلیت لري چې انرژي جنریټ کړي او سرکټ ته ورکړي. That provides specified voltage or current that is completely independent of other circuit elements. دوی کولای شي چې والټیج او جریان سرکټ ته ورکړي او په مکمل ډول سره د سرکټ د نورو عناصرو سره دی تړاو او اړیکې نه لري، دوی د هغو د تاثیر لاندې نه وي. او راځو ایډیل ډیپینډنټ سورس ته، یعنی خیالي ډیپینډنټ منبع. دا خپل یو اکټیو ایلیمنټ دی چې دی د ځانه جنریټ انرژي جنریټوای سي او سرکټ ته ورکولای سي. کوم چې د جې سورس هغه مقدار او یا هم دا سورس د بل عنصر په والټیج او جریان باندې کنټرولیږي، یعنې دی مکمل د بل عنصر باندې مربوط دی. که د هغه عنصر په والټیج او جریان کې زیاتوالی کموالی راتلی، دی هم تغییر خوري. عموما دا ډول منابع زیات په ترانزیسټرو کې، اپریشن امپلیفایرو په دورو کې زیات استعمال لري. او د دې ډول منابع شکلونه د الماس په شکل سره ښودل کیږي. او د مخکې ایډیل انډیپندنت سورسو منابع په دې ډول دي، د دې سي بخش لپاره ښودل ده او د دې سي بخش لپاره ښودل ده. دا هم انډیپندنت کرنٹ سورس لپاره موږ داسې ډول ښودنه کوو، او د ډیپندنت سورسو لپاره موږ الماس ډول شکلونه کارو چې تاسو به په راتلونکي سلایډ کې ووینئ. او څلور ډوله منابع لرو چې یو والټیج دی، بل والټیج پټ په کنټرولی دی، یو ډول دی یو جریان دی د والټیج منبع کنټرولی وي، او یو والټیج دی د جریان منبع کنټرولی، یو جریان دی د جریان منبع کنټرولوي. دا څلور ډوله ډیپینډنټ منابع موږ په آیډیل ډیپینډنټ سورسو کې لرو. راځو یو بل مثال ته. په دې مثال کې وایي کالکولیټ د پاور سپلایډ اور ابزرو بای ایچ ایلیمنټ ان د فیګر. په دې سرکټ په شکل کې تاسو د هر ایلیمنټ پاور پیدا چې آیا دی د پاور جذبوي او که یې هم عرضه کوي. راځو هلته موږ مخکې وویل چې پر د ساین کنوینشن څخه کار اخو. راځو د هر ایلیمنټ لپاره پاور پیدا کړو. نمونه کو پی یو، پی دوه، پی درې، پی څلور. دا خو موږ ته څه ویله چې دا انډیپینډنټ سورسونه دي، او دا چې په ډایمنډ شکل دی دا ډیپینډنټ سورس دی. د دې عنصر دا تاسو وینئ چې جریان لومړی منفي ته ننوتل، نو پی یو مساوي کیږي. موږ پاور فارمول ویل دی چې والټیج ضربې جریان، د دې والټیج شل دی ضربې جریان یې پنځه دی، دا یې هم منفي سلوارټ ځکه منفي دی، ځکه چې جریان لومړی منفي ته تللی دی. نو دا سپلایډ پاور شو. راځو پی دوه ته مثبته جریان ننوځي، نو پنځه ضربې دولس، دا یې هم شپېته واټه، دا یې هم ابزرو دی. او راځو دې ته چې مثبته ننوځي، نو ابزرو پاور دی، نو شپږ ضربې اته، دا یې هم اته څلوېښت واټه. اوس راځو د دې ایلیمنټ پاور پیدا کوم. دا چې دی کرنټ سورس دی، ډیپینډنټ منبع ده. نو موږ وویل چې دا منبع د بل عنصر په جریان باندې کنټرولیږي. و تاسو وینئ دا 0.2 آی، کوم آی دی؟ دا هم دغه آی دی، 15 امپیر دی. یعنی دی د سره اړیکې لري، یعنی دا منبع په ده پورې مربوطه ده، په ده پورې اړیکې لري. دی د چا تابع دی؟ د جریان تابع دی.
کدار ډېرې دی کمې دی په د کم ته راځي نو صفر اشاریه 2000 پنځه امپیره دا الیمنت او دا الیمنت چې سره موازی دي نو موازی الیمنتونه یو شان ولټیج لري نو د دې ولټیج دی اته ولټه دی د دې د به اته ولټه سي اته ولټه دی نو دا خو به مثبت کو دا منفي کو نو جریان لومړی منفي ته ننوتلې دی نو پاور بی نو پاور بی منفي بی نو اته ضرب صفر اشاریه دوه ضرب آی آی سو پنځه امپیر و نو موږ تاسو د هر الیمنټ پاور پیدا کړي نو موږ تاسو وینو چې دا شل ولټه منبع او د صفر اشاریه دوه امپیره جریان منبع دا پاور ورکوي او دا پاتې الیمنټونه پاور اخلي او یا هم مصرفوي یعنی دې دوه الیمنټونه پاتې نیټورک ته پاور ورکوي که چیرې موږ لاب کنزرویشن اف انرژي وکړو د انرژي د تحفظ کم مجموعي پاور په سرکټ کې باید صفر وي هغه پی یو پی دوه جمع پی درې جمع پی څلور نو منفي سل جمع شپېته جمع اته څلوېښت منفي اته په سر کېږي په صفر سره ښه نو که د دې لیکچر مربوط کوم سوال لرئ تاسو یې کولای شئ چې سوال د کمنټ سیکشن څخه وکړئ لطفا خپلو ملګرو سره یې شیر کړئ ځکه ستا شیر به هغوی سره مرسته وکړي زما د یوټیوب چینل در سره سبسکرایب کړئ او بیل آیکن در سره کلیک کړئ زیاته مننه د کتلو څخه مو